practice to be built wa hapani kamta yazusan gare mando odine gare ngama yazusan mandaru mo gare ngama dara tawa yakana tete sapuras paida shoya wala tumra khumatam patan nishta da khuchara da vinji di twar paras paida shoya alle kanriya ana garniya da twar paradi khumala chuti چدا پنشکی ککند زوانان دی مشران دی محترمین دی ټول بدائه کو ان شاء الله چدیز نقل لاړ شو نمونبا ژوند د لګ دغه پشان وتری ګو سرانو دو کلمې ته راځه کاش په لی بنت په ریش په کوم باندې دارت جوړو موږ ورته دین وای چرو جانا ګر ډیر ګران کار دی لکه چې دیم ګران کار آسان دی موږ ورته پیسې برنه ډیر غواړي چنن سبا دور کې انسان سره د خوراک پیسې نشتا کور کې د غړو د اړو پیسې نشتا خو د نشې پیدا کولو د پاره دا ځوانان به هر حد پوری دي او د وخت پرغون سره مې مکی نه وا ز په پټه باندې باندې سړی د دې پښتو په د سیمې یو تکړه ځوان شانم خان ته بلنه ورکوم چې هغه راشي او د خپل خیالات اظهار وکړي په هیومن رایټس کې به دې ډایرکټر شانم خان بسم اللہ الرحمن الرحیم زه ټول نومخ کې کاشف ویلفیئر فاؤنڈیشن مشر کاشف خان دا غی ډیره زیاته شکریا ادا کوم چې ماته موقع را کا او بیا په دومره خپل روز باندې او دومره خپل خلکو په منځ کې زرو غوستم نو دا د کاشف زیو احسان کړم چې زمونږ د معاشره هغه خلک کم چې زمونږ سرمایه ده خو د غلط پالیسیانو د لاس هغې په نشه کې ګیر دي او نن موږ لګیا یو د هغوی په منځ کې د 14 اګست ورځ مناوو نو زه د خپل نه د هغې ټیم ته او کاشف خان ته شکریا ادا کوم زه دا یو څو خبرې به تاسو سره کول غواړم ستاسو ټایم بم ډیر زیات نه لم ما چې کله کاشف پیژندلې دی نو کاشف همیشه د یو مظلوم آواز اوچت کړی دی چرته چې ظلم شوی دی نو دی هلته رسېدلی مونږ ډیر واقعات نه نیو خبره مونږ به د کاشف ویډیو وکته بیا به مونږ کاشف سره رابطه وکړه یا به مونږ خلکو سره رابطه وکړه چې دا مسله څه ده دا د الله تعالی په کاشف باندې ډېر لوی فضل او کرم دی چې الله تعالی دا غنه د انسانیت کار لی دا یو داسې کار دی که دا یو انسان سره کروڑونه روپۍ وي او ښه ډېر وخت ورسره وي او الله تعالی نه قبلی نو الله تعالی دا غنه د انسانیت کار نه لی نو زه هم دا فخر دی د خیبر پختونخوا دا فخر دی د پاکستان چې هغه لګیا دی د انسانیت خدمت کوي او بیا سپیشلی ما چې کم روپ کې اغلی دلو نو آغا د مظلومانو آواز اوچتولو با
بیا چې زه خبر شوم کاشف ما سره رابطه وکړه چې یاره زما داسې یو ویلفیر ارګنایزیشن دی او هغې کې مونږ داسې خلکو په منځ کې 14 اگست مناونو یقین وساتی. زه ډېر زیات خوشحاله شوم، خوشحاله په دې شوم چې یاره الله تعالی کله انسان نه خوشحاله وي نو هغه له مختلف موقع ورکوي چې هغه د انسانیت خدمت وکړي. زما په خیال دا خدمت الله تعالی د هر چا نه نالي. زمنګا سوسایټي کم ملک چې مونږ پاتې کیږو دا د ریاست ذمہ داری ده چې هغه به داسې قسمه خلک د نشو نه بچ ساتي، او که بیا یو کس په نشو کې راشي نو دا هغه به بیا علاج هم کوي. خو بدقسمتي دا ده چې زمونږ ملک سره هغومره وسایل نشته. زمونږ یو ترقی یافته ملک دی خو وسایل کمی ده مونږ سره. په هغې وسایل کمی کې بیا د خیبر پختونخوا ځوانان یا د پاکستان ځوانانو دا حق جوړیږي چې د خپل خورې خدمت وکړي. هغه شان دی کاشف لګیا دی د خپل خورې هغه حق ادا کوي کوم چې الله تعالی په دې خورې کې هغه پیدا کړی ده، او په کوم د پاکستان په د حق کې نو هغه پیدا کوي. زه د خپل نه هغه ته سلام کوم، د هغه ټیم ته سلام کوم، او اسپیشلی دا دومره ښکلې ښکلې ځوانان چې ناست دي ما ته دا دې موقع راکړه چې زه دې سره یو څو خبرې وکړم. پورې دې داسې خبره ده ما په جون کې دا یو څو شیزان لیدلي دي او هغه زه تاسو سره شیر کول غواړم. تر څو پورې چې انسان جمدی وي او د کیسا وي نو دته به روزانه یو نه یو مسله راځي. هغه مسله وړم کیدی شي، غټم کیدی شي. کمزوري سړی چې وي نو هغه د مسلې نه تختی، او مضبوط سړی چې هغه د مسلې مقابله کوي. که تاسو سترګې پټې کې هم دا مسله راځي، او که تاسو لغاړه ورکې هم دا مسله راځي. کمزوري سړی چې هغه نشې طرف ته لاړ شي، او هغه داسې نشې ته لاړ شي چې راشه ته نشه وکړه ستا دماغ به اوده شي لږ ټایم دپاره به ته مدهوش شي او تا نه به دا دنیا به درنه هېره شي. خو بدقسمتي دا دی چې په هغې لږه نشه کې هغه بیا دې حد ته ورسي چې بیا هغه مور او پلار او بچي او زامن او ټولو نه انکار وکړي، او هغه د سوسایټي یو بدنما داغ جوړ شي. مونږ په سوسایټي کې د داسې قسمه خلکو نه تښتو. دا یو حقیقت دی، تلخ حقیقت دی. چونکه تاسو زما کشران یې، څه به کېږي چې زما مزوري وي، څه به زما مشران وي. د مردان د سیمې نه راغلی میلما یو خوب کشر چې ډېر په کم عمرۍ کې د سوشل ورک دی خدمت ته راوتی، د غریب ولس د مظلوم آواز اوچتی. وزیر جان ته بلنه ورکوم چې هغوی راشي او د خپلو خیالاتو اظهار وکړي. ډېر محترم وزیر جان، بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نوم د هغه لوی ذات چې د ټولو باچاهانو باچا دی. ډېر زیات خوشحاله یم چې کاشف ویلفیر فاؤنډیشن هغوی نن دغه یوه غونډه را جوړه کړه په 14 اگست باندې، او زما ډېر محترمین مشران یې روبلل، او د هغې سرسره د دې کلي ډېر قدرمند مشران دی را وبلل دغه کتو لپاره چې موږ دې نړۍ ته د خپلې سیمې ته د خپلې منطقې ته وښایو چې زموږ په دې معاشره کې اوس هم هغه خلک ژوند کوي لګیا دي څوک چې په انسانیت باندې کار کوي، او هغه خلک موږ دې نړۍ ته وښایو چا چې انسانیت ته یو داسې پیغام ورکړو یا هغوی ته یو داسې مینه ورکړه چې هغوی ته هغه تور ځای نه راغله، د نشې نه راغله، او دلته په ژوند مینو خلکو سره هغوی کېناست. دوه خبرې کومه بیا به دا خپلې خبرې تېله به اختتام ورکوم. دا کم ملګري چې زما مخامخ ناست دي او په نشې کې ککړ دي تقریبا د 50 کالو راځي، او د هغې علاج په 3 میاشتو کې سلور یا 5 میاشتو کې د هغې علاج وشي، او هغې په ښکلې حلیې سره او د هغې سره سره د منځو دس د اخلاقو او د مور او پلار د خدمت نوم دلته خبر شي. هغه ټولو خبرو اترو سره دوی بیا کور ته لاړ شي او د خپل مور او پلار خدمت کوي. دا ډېر زیات لوی خبره ده. بله چې کومه اخري خبره ده، کاشف فلم فاؤنډیشن او یقینا د کاشف خان زه به دا خبر وکړم چې سوشل میډیا کې کاشف خان زموږ جونیئر دی، خو کار یې دومره کړی دی زه به دا ووایم چې د ډېرو خوږو کسانو نه په ښه لیول باندې الحمدلله ډېر ښه کار یې کړی دی. زمونږ نیک خواہشات، زمونږ منډه تړله، زمونږ تر څنګ ودرېدل به همیشه د پاره کاشف ویلفیر فاؤنډیشن والے سره وي. ٹھیک ده، اور ان شاء الله ټول ملګری ودا کوشش کوم کم چې دا په نشه کې ککړ ځوانان دي، مشران دي، محترمین دي، ټول به دا عہد کوو ان شاء الله چې دې ځنه کله لاړ شو
نو مونږ به ژوند ته لکه د غر په شان ودرېږو. ټیک شو، ژوند سره به مقابله کوو او هغه ځای ته به ځان رسوو د څه دپاره چې زمونږ د مور او پلار بلا خواهشات وي، د هغوی بلا امیدونه وي زمونږ نه. نو داسې نه چې مونږ د هغوی په امیدونو باندې خاورې او اوبه واړو او د هغوی ارمانونه رجی رجی شي. خوشحاله شئ. خوب کے پراٹھا کھولا چاہے سارا پاس دنیا کمبل والے بھلے وہ ملو اگر چا تاسو کو چیرته ته پولیس سره قبول باندې څنګه دي وای دا ظالم دی موږ په دې روډ باندې نشو تل کلا دا سره کلا دا سره نو پای مسله ده بل یو سو می دیو خور کې لامبل نجلاتی ورټو کای ورته پسټ پر ودا بل می کې وی ورک ولا خوفا خدمت کے آواز کرے خپل بزنس کئی دا پراپرٹی خو چې کله په موږ د خدمت آواز کرے موږ سره سم پسند ګدري دلے هغه ک په پلان کې دے کله یتیم به وسا آواز ته موږ کړي نو موږ سره بالکل سم پسند ولاړ دے سا د علی پراپرٹی اونر نیاز علی جی سے تفاس کو چې غیر راشي او خپل خیالات اظهار بسم الله الرحمن الرحیم زمار طرفنا طول کشرانو مشرانو امزولو تا او طول وطنوالو تا دا جشن ارادی مبارک شی پجم سر السلام علیکم رونو تاسو سنگی اوی خیوی گنا مننا رونو نندی را دا خوشحالی ورز دا او اللہ گوا دیز چی کلم دی اسپتال تا وزرف کوما نو چی دل تراشم زدی خوشحالشم زمان یو مرگیری خبر اوکڑا چرا چاکار دے اگر سرکار دے نو اگر اوگا دے نو دیر داسی مرگری آیا شجر بھئی دے کوزیر دے او کدام مشر دے دہن من رائٹس کے کم دے زی پڑی رو موکو گوی نما چی مون سر مسن بہر پروگرام کی شرکت کئی نو زمون آئیو دعا دا دیتا چی اللہ دے دی پا زندگی کی برکت کو آچائی چی اللہ مسن دا دی ندا وشان دا نے کئی کارون آخلی او زمون دا معاشر چی کم دا نو دا اللہ کامیابا کی رونو دی سر زمان دا وعدہ دا دی چی راکم جنگ کدا نشی خلاف شروع کردے دے کدا کنڈو بے وسا تورسارو دا پارے کم پروگرام شروع کردے دے نو امید در بکوما چی زبا دشپی علی پراپٹی نیازلی با انشاءاللہ او تعالی تاثرہ دشپی پدری بجیم ولاروی او تاثرہ وسنگ پسنگ مرگر کیا دے دیر مرگرو خبریو کی زبطوری کشری موکارم دا پراپٹائی کم زکر دیر خبری نرازی خو شرا چاکار دے نو آغا پیغم ہو دلے نو سنشو ویلے اخیری اختتام بچے کم دے اخبر پدے او دو شیرو لپانے حکما وی لفظوں کو بیچتا ہوں پیالے خرید لو اے دوست شب کا سفر ہے کچھ تو جالے خرید لو مجھ سے نہ ہو سکے گا امیر شہر کا احترام میری زبا کے واسطے تالی خرید لو والسلام مزدوری میں خپل پلا روم نہ دفخا دپردئی ونی پسوری تمنکو نوکری میں دا سرکار ہوں نہ دا خواہ دا پردے ونی پسوری دمن کو نوکری میں دا سرکار ہوں نہ دا خواہ ہاں سر کی
یو بیننگا پاتی کیگی شجر سے ها بسر کی یو بیننگا پاتی کیگی لدی وجه مدالا روم ندخوخا زا دی وطن دا ملی نغمی دا پارا وکار بایی او داغ دا گروپ مرگرو تخواست کن چه غیر آشه و ملی نغمه پیش کی وکار بایی السلام علیکم ہم آپ سب کو کاشف ویلفیئر فاؤنڈیشن کی طرف سے خوش آمدید کہتے ہیں ملی نغمہ ماں کی دعا پوری ہوئی اور ہمیں اتنی پیاری دنیا میں گھر مل گیا اللہ کا احسان ہے ہمارا پاکستان ہے موسیقی
او هر دې ویل اندیش انشاء الله چې څومره کوپریشن زموږ غواړي زموږ طرف ووځي. Thank you. Thank you, sir.